د بخون کې مهربان خدای پنوم درنو کو تن کو زمستا سرور ستا قربا حبیب الله همدرد او تاسو ګورئ لټون نیوز افیشل درنو کو تن کو راغلی نن سواد کو زدر شیل کی یو او بلکې تاسو ته خایو چې دا یو ډیر لوی پټه ده د چې دی وخت په دې کې ټیپر ولړلی او دغه ټیپر چې دی دغه زمیدار رورې کټ کوي او را جمع کوي هغه دی او ورسره دغه بچی دی او لګیا دی په دغه کار کې رالو د دې سره خبرې اترې کوو لغوندې معلومات خپلو ملګرو سره شریکول هغه دا دی چې دی ورسره دا خبره وکړه چې دا ټیپر لږ لیټ شوی دی نو دې مې لږ تجسس سیوا کو په دې وجه باندې مې اوختل چې له دې سره خبره وکړو چې آیا د دې موضوع وخت کمی او دی او چې لیټ شي د هغې سم مسله باقی دوایانې وغیره د دې تپوس ته کوو زمون سره یو خواته مې ناست دی چې یو ښه تکړه زمیندار هم دی او د یو زمانې راهیسې باغوانۍ او زمینداری کوي دغه رور مې چې دی محمد سلیم نومیږي هغه لګیا دی په دغه پټي کې د هغه سره یو څو خبرې کوو دغه خبرې په دې هیله کوو چې تاسو ته فایده والی نو رورجي اول تاسو ته په دې پروګرام کې په خیر رالی او هرکلی وایو ډیره مننه حبیبالله همدرد صاحب نو صبر راته وای تشکر چې دا ټیپر چې دی ټیپر موزون وخت کم یو دی په کم وخت کې کرل غواړي او په کم وخت کې دا را رسیږي دا اصل خبره دا ده چې موزون وخت هم دی او بل زیات غټ خبره دا ده چې پټه وته لکه سور وګمي ها نو او بل باقي کې دا نور ګند بوټي ډیر نه پاک می پاکي او خپل پاک پټي او اړولې شیخي نو دې بیا موزون وخت چې ما په خیال چې لکه دا عام زمیندار چې دین ټول دغه په 15 اگست خوشا کې دا کړی ها په 15 اگست او جی نو 15 اگست موزون وخت دی دا بیا د 15 اگست نه په څومره وخت کې دا فصل پوره کیږي دا بیا د زمکه او د غرمو پوره خبره ده دا ما چې په دې کم پټی باندې نه کړل نو دا خو باغ دی او زما اصل مقصد د دې باغ لکه ما وی چې را دا باغ را ورسی دا غې د وژنه ما په دې کې لکه دا چې پر د سکرلی او دا غې غټه وجه دا و چې په دې کې جوار چونو جوار پکې د شي څه کمزور غوند کیو په لا پټه ډیر جات ان تیای خور دی بل لا شیر دی کې چې کما ده دی او بو ده دی ټې پرو هغه بل زمیدارو ده بند کړه نو لکه دی بوم نشو دی وجه دی د شي خاصه غروت نه دی کله بس وړي وړي غټ کې دی په کې لگا کم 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 پسلونه دا سیدی چې هغه تا تر اوسه کړلې دي په یعنی دا بو وچ سبزیان دي کمی کمی کړل دي او په کوم کوم کې تجربه ده سبزیان ما بینډۍ کړل بینډۍ او په سبزیانو کې بینډۍ چې دنو دا دا بینډۍ سره نور نور سدي بیا په مخه د غنمونو راته وي چې مټر مټر می کړل دي او بدرې کالو شو چې مټر مو کړل مټر او تجربه دي نه زما زیاته تجربه شو نه هغه په شل تعلق و دینه مخک مالک ډیرو خلکو لدل د کی په دی علاقه کې د مخ خپل سد شي چې دات فنیشته نو د خلکو لمی لکه باغونه ډیر جوړ کړی دي لکه د شل تعالی نو باغونه د شل تعالی نو باغونه چا دي شي باغونه چې هغه مکمل تور به ختم او سکیل به خراب کړی نو هغه ما جوړ کړی دي تر د باغ باندې تاسو نظر ورغورځوي دا یو سکیل باغ چې دا ما جوړ کړل دا وسې کمی ولې دا وسې کمی دا دا خو تاسو د باغ خبره شو دوه خبرې راته وکړي ډیره ضروری چې کم سبزیانې دي لکه تاسو به ذکر وکړو بینډۍ ده ټیپر دی او وسره ده مولۍ وغیره هم تاسو کوئ او مټر دي نو څه ګڼئ چې جنرلي د دې سواد ته خاوره چې ده په دې کې د دې سبزیانو کم ډیر غټ غټ مرضونه دي او د هغې ډیر ښه طریقه کار دی علاج څه دی مرضونه چې دي زیاتتر دلته کې اپټس بیماشي دي ماشي اکثر هم لور کیږي او دا غي د پره جو علاج اومشته په پستشر ډیر خسته خسته دواني دی باغی کې لگا اوس دا ماحول دې سي جوړ شو دا چې مطلب دا له هر شي چې دا هغه ګران شو څنګه یې سي واشوا نو لکه یو زمیدار دا نشا پورت کولای چې لگا هغه خاص پرګان یا د ملټی نېشنل کپنو خولي دواني ولي نو هغه سبزیان چې دینه غدي سي مزیدار نه خونه جو بیا ما هغه گزاره حالي بل تخمونه چې دي زیات تر زموږ پاکستان کې د سې خاص کپیانی نشته چې خپل تخمونه جوړ کړي چې هغه ته موږ هایبرید وایو
هایبرید تو خونه بنور کله راتلو د بازی بازی کپنو ډیر خسته خسته تو خونه هغه موس زیات تر جو ختم شو لکه بن شو او نو سبزیان کیږي خو هغه مونږ چې کوم هغه هایبرید او لکه دغه چې پیداوار دونه زیات پیداوار زیات او نشي کولای هایبرید کې دای چې لکه هغه پیداوار زیات پیداوار زیات کوي خوراک ولا ور کې بل غارمو بل زمنګ زیات تر زمنګ علاقه چې دنه بده باندې خو زیات شلتالو شو او شلتالو خلکو ولاګو دا شلتالو باندې لګ راځو شلتالو د دې ډېر اهم پیداوار دی او جی په شلتالو کې براته سوي چې په شلتالو کې دا خلک د وښنه لګیای داس پیغان کوي او په مخ سپریغان زینما لګ کراته وای چې دا د کم کم مرزونو نه او په کم کم وخت کې کم کم سپری چې دا ضروري دی خو ګروت ته پاره د شلتالو اصل دغه چې کم دی زیات تر لګ زمونږ خلکو کې مثلا ډېر غلطیاں دي غلطیاں دا دي چې مونږ لکه مطلب دا دی ونه یو ډیر زیات پلا نو بل منګ با غن ولګو بل د وخت نه لکه منګه د سی موزون وخت کم د سپری لکه مطلب د سکیل لپاره کم وخت ہے او منګ هم دا وای چې کتون کو ته دغه وای چې کم وخت ہے سکیل لپاره کم وخت ہے یا د دغه لپاره مطلب د خخت راشی د لپاره کم وخت ہے پاغه وخت باندې موزون سپریګان نه کو خو لکه مطلب دا یو سیستم د سی جوړ شو د مخ کې باغوان باغ والی بس یوسوس پرګان پیو بیا هغه چل ول غوند کې ده نو چې په دې باندې لکه په وخت خپل خصیص پرګان کیږي نو او بل مارکیټینګ چې دینه مطلب دا زمونږ دي زمونږ ټول منډای سیستم ده او پاره کې اکثر زیات تر زمیدار یا باغوانا چې هغه غاړی چې غاړی نو مارکیټینګ مطلب دا ده چې لکه هغه دا هغه شی په بنه کوی منډای یا بس په خاص ته غن خرڅ کې خوچ په منډای کې پسو لړ اکثر زیات زمیدار د خپل مالونو خبروم نشي نو دغه مارکیټینګ هم لکه ډیر کمزور دی دغه په خپل یوزې دی نو څه وی چې یعنی دلا مختلف وختونو کې مختلف سپری پکاره ها بالکل پکاره په دانه باندې کوم دوای سپری کول غواړي کله چې دانه راوخیږي دانه چې دا چوي دا پاکيږي که کلیر کوي که څنګه کلیر کول لپاره خو جو بیا هغه کې مختلف فودر دي چې هغه استعمالیږي او زیات تر دانه چې دا چې کله د وخت نه لکه مطلب یو زمیدار خپ په طریقه باندې سپریګانو کې دانه بیا په اخر کې برابرۍ هغه کې لکه په شروع کې خط سپریګانو کې خې دواني ولي خو کې خې دواني کې مې وی دي نو زیات تر خې دواني خو د ملټی نېشنل کپ نور راځي واغړې زیاتې ګرایي خانو بیا خلک لوکل لگا کرد لوکل چی لکه لوکل اکثر بازی نمه دوائی دیسی چی آقا دیسی خاص مزیدار کارونی کرد دیسی آقا کم ریزلٹ چی آور نکی بل زیاد تر خبر داده چی لکه شلتالو غواری خوراک دی پی سر لازیمن غواری پوتاش غواری یوریا و سرم غواری سلفیت نایتریت هم غواری نو چی کمی در خوک اپنو سر دی یا مطلب داده آقا خوده خپل ریزلٹ پر کئی آقا دیر زیادی گرانی شو دی واس دی پی چی دن در دیر گرانه دا در زمیدار پی لکه چار نرازی ڈی پی نے چول ڈی پی ڈی رجیا تک رہا تھا لگا ڈی پی تقریباً 8-9 ہزار روپئے بنی گئی یا بے غنم ہوتا ہے یو بلا خبر میں دا کولا کنا چی دے شلتالانو چی دے کنا دا چی رالو سوات تنو پسلی زیز مکی کمی فکی آو بلکل نو آیا سا گھنی چی دا شلتالانو امدنی چی دا پسلی زیز مکو چی دا پی نوے نو دا غیر سیب ساده زمکی ونو دا غیر دا پیداوار نا آیا دا شلتالو دا پیداوار زیاد تے کسنگا دا شلتالو پیداوار خش خ پیداوار دے لکا منگ دیسی نشوی لے شلتالو خ دے خو مطلب دا غیر دا دے چی لگا دے تا دوائن اردانی شی مارکیٹنگ و تسیی شی او بل دا زمان دا دی علاقی دا شلتالو دا دی خست شلتالو لے نو چی دا لگا بین اقوامی مارکیٹ تشی نو دا غیر سر بلا که زمون دا علاقه بیا دیر خوی ترکیو کی سو قسم شلتالو دا سی دا خلق کتون که بجم دا غیر کی پا سواد که دا وقت سو قسم شلتالو کی سواد که شلتالو چی ده نو تقریبا لول چی کم شلتالو را رسی نا غا دا جیلتیان او دا لگرین چی دی پا لگرین که بیا دری قسم دی آخرانه چی دی اغا پروڑاکینگ دی اغا پا دری موکی را رسی او دا دین بگی مخ که ادبا قسم نورم دی چی اغا سب دا بازی قسم دی سی چی دا غیر رنگ سوری بازی چی اغا شنغاله گونده کی اونا پا سیز بانی خی او بیا دا پا دیگه بیا دویم دی پا دی حریانو پی لولنه رازی منگو دا جرته وی دویم بیا پسی واس دونیم یو قسم سپرنکرس پا نو با نیم را غلی بیا پا که پا دی دره موکیم قسمونه دی زینی پا که منگو دا چینگمه شل تالو وی یعنی دریم دریم کی بیا مختلف دی پا دریم کی نه دا آغا کوالیٹی دی را خیسته دا خود موسم دا یخوال دا وجی نه دا دوائیان و دیسی لکه دا آغی دیسی موزون سی دوائی نی نه نو آغا لو کوتی پا دغا کچی دی نه پا بار که کمی لکه دیر زیاد بار نه نیسی و دا نور کسکونه چی دی نه چی پا دی خل دوائی نی ولی نه دا بیا خپی دا وار ورکی
خانو بیا یو سلورم شو ا سلورم دے پکی پینزم دے پکی سلور نیم پگیم شتا سلور نیم مشتا ہا یو ڈڑے پگم دے زڑا کوالٹی دا ہا شپگم دے وم دے شپگم گولڈن دے پکی یو سادہ شپگم دے پکی ہا وم دے بیا بیا وم نمبر دے بیا پس اتم دے پاتم کیم خلق دسی وے لگا ما خپل خو د باز علاقې دسی چې دا غې دا خاور چې دا سړه غوند کی او بوټم کوله تازه نو دا غه شلتالو لټکی یو خلق وته 16 تم وي 16 تم پگیم دے ہا ماشاء اللہ مطلب دا دا ونه دا نو پدی باندې پدی کې دوه دغه دي یو خود دې چې کم اهم خاکونه دي نو دا مطلب دا د پاکشي دې ته دوايي ورسي لکه د دینه کم هغه ګنده کم خشاک داغه لپاره د پشکال لا کټای چې کمی سمارکټ دا ډېر ضروری ده بل لا شر چې ونه چې دا ډېر زیاته غنول یا ډېر زیاته خورول چې دا نه دی پکار وای ولې دا د دې سره چې دا ونه چې یو خاص کې دي چې دا تقریبا د 60 په زاویه کې جوړول غواړي او د دې خاخونه کم پکاري چې دا خاخونه د یو بل سره لګیم نو او دا غرم چې دا چپ چاپېره په دې بوټي یو ونه جوړ شي او دا په طریقه باندې جوړ شي دا خاخونه او بل لا شر چې موزون کټای او موزون فصل ته منګه خلو چې مطلب دا زمنګ دغه کوالټي شي دا فروټ هغه تقریبا یو شانی لګه مطلب دا په هاډي کې ټایمینګ کمی داغه د وژن داغه دانی کچینو هاډي له لکوټي جوخته کټای پکاري بیا دې شروع ورو پروگرام وقت محدود بھی گنی نو ڈیر داس سوال ہو کہ دیشی کتن کچھ دشل تالو مزید پسواد چونکہ ڈیر زیاد تے کم کم مرزون دی بیا دا سمرا دوائیں دی لپکار دی فصل سمرا زیات دیشی سمرا دانخ کو لکھے دے کلیئر کے دیشی آگے کم کم کھاد وغیرہ پکار دے پدی بیا یو پروگرام د سره شریکو هم د دې سره خپل قربا حبیب الله هم در تور کې اجازه تملتیا مو مننه کوم خا د باد او بریالي اوسې د لوی الله په امان.